اوس هم خوشبختانه ستاسو له برکت ستاسو د همکارۍ نتیجه ده ستاسو د تعاون نتیجه ده نن دوه ویشت ولسوالۍ کې مو امن ده حصاره کوم مرکز ملک سره ده او قرې اکثره د پاک شوې نورې قرې به پاکېږي او هلته به محلي پاسونه کوونکي ځای په ځای کېږي شیردادو کې مو په ځای په ځای کړل نو زه ځای ګڼم چې مننه د هر ننګرهاري نه وکړو د هر شیرزادی نه وکړو حصاره کې نه وکړو چې په دې کې را سره مرسته وکړه کومک یې وکړه د کلونو کلونو بعد مو دا امن کړ آرام او ان شاء الله ته خدمات وړاندې کیږي هلته به ستونزې مشکلات حل کیږي هلته به د ژوند کولو لپاره زمینه دینې برابرېږي دا متعهد ده درنو مشرانو ان شاء الله اعظمي توجه ورته کړو چې هلته یو مثبت بدلون او تغیر راسي.